الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله عز وجل المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء رواه الترمذي معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے روایت تھی قال آغا فرمائی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاروی دلی دیمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولو چی فرمائی البی ویلی قال اللہ عز و جل چلمائی حدیث کم حدیث دی قدسی حدیث دی المتحابون فی جلالی آغا کسان چی محبت کوی اخپلو کی سرا فی جلالی زما د جلالت دی وجه یعنی زما د خاطر باندے لهم ویبا دوی لرا منابر منبرونه بوی مناره بوی من نورن دی نور نو جوړی کړی شوی ورځ د قیامت باندے یغبطهم النبیون چې غبطه به کوي په دوی باندے انبیاء کرام و شهدا او شهیدان یو غبطه ی ورونو یو حسدی چاہتا چا اللہ رب العزت نعمت ور یو حسد دی حسد دی چی چاہتا اللہ یو نعمت ور کردی تا دا غیر زوال و غواڑی زور در کی تاتا چی سنگ دا سر دا شایشتا بد در باندی ولگی خون در نکی نو دا غیر دی زوال تمنا هم لر کوشش هم کہوی چی دن دا شای لار شی زائی شی تینا چاہتا اللہ منصب ور کردی چاہتا اللہ مال و دولت ور کردی چاہتا اللہ جمال و کمال ور کردی نو دا حسد دی یو غیبتا دا چاہ دے حسد برعکس دیو چا تا اللہ رب العزت نعمت ورکڑی اگا نعمت ستا خوخشی تا دا اگا نعمت تمنا وکوی چی کاش ما تا ہم دا غصہ ملاو شوائی وائی دا غینای دے زوال تقاضا نکوی تمنای نلرے چی دا اگا دلاس ندووزی بلکہ تے زان دے پارا تمنا لرے چی ما تا دے ہم اللہ دا غصہ راکی دے تا غفتا وائی غفتا یو حسد یو غفتا کو معنی باندې پوه شوئ د غفتې چې د بل چا نعمت وګوري د هغې نعمت تمنا تم وکوي چې کاش ما سره هم دا شی وای دې ته غفته وایي. دا حدیث هم ورونو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث چې د الله رب العزت نه روایت کوي یعنی قدسی حدیث دی. الله رب العزت هغه کسانو په باره کې وایي کوم کسان چې په خپلو کې سره محبت کوي په خپلو کې سره محبت اللہ رب العزت پا دے قدسی حدیث کے بیان کرے شدہ محبت تے نور رو اساساتو باندے نوی زکا پا دنیا کے انسان دے دیر شان دے پارا محبت کوی دا چھ مور او پلار سر سر محبت کوی پلار دے خپل اولاد سر محبت کوی دا فطری محبت تے طبعی محبت تے چھ انسان خام خا کوی زکا دے قرابت پا اساس باندے دی وین پا اساس باندے دا محبتونه دی. دا چې یو کس د چا سره خپل خپلوان او خپل قوم قبیله سره محبت کوي هغه هم یو سبب لري د اسباب د دنیا نه چې هغه قرابت دی قبیلوي دی څوک د ژبې په اساس باندې یو بل سره محبت کوي. دلته الله رب العزت په دې حدیث قدسی کې الله رب العزت محبت خپل بیانوي او خپل او هغه کسان چې محبت په خپلو کې سره کوي هغوی دپاره د ورځ د قیامت جزا او هغه عظیم نعمت الله رب العزت مقته په ګوته کوي. خو ورسره دا هم الله رب العزت په صراحت سره ویلی دي فی جلالی المتحابون فی جلالی هغه خلک چې محبت په خپلو کې سره کوي نه د قرابت په اساس باندې نه د خپلوالۍ او د وطنداری په اساس باندې بلکې محبت کوي زما په خاطر باندې زما د جلالت او زما د رضا په خاطر باندې. هغه قسمه محبت کوونکي به په ورځ د قیامت به الله رب العزت دوی لپاره منابر جوړ کړي. منابر جمع د منبر ده منبرونه به الله رب العزت ورته جوړ کړي مینارې به الله رب العزت ورته جوړې کړي. منبر هر هغه پورته شي ته وایي چې انسان پرې معلومیږي د جومات منبر منار چې د نورو دپاره علامت وي د لارې ښکارېږي جوتېږي نو دا به د نور وي د رڼا به وي داسې به ښکارېږي لکه موږ تاسو ته چې اوس په آسمان کې د شپې ستوري ښکارېږي میاشت راته ښکارېږي
دغه سیمبرونه به جوړ شوی هغه باندې به خلق ناشتی یغبطهم النبیین و شهدا حتا دمره خایسته وی چې شهدا چې په وی باندې به هیڅ غم نه د شهدا و نه پورته دلا څوک نشته د انبیاء کرام نه پورته دلا څوک نشته په ورځ د قیامت باندې خو حتا انبیاء کرام به هم د دیمان نابرو د خایستوالی دی وجنا د جګوالی دی وجنا بن انبیاء کرام او شهدا به هم دا تمنا کوي غبطه بکوي چې کاش دا منبر یا دا ځای موږ ته هم راکړل شوی وی. د دې نه معلومیږي چې دا ډیر عظیم اوچت مقام دی چې یو کس بغیر د شهادت نه بغیر د نبوت نه دا منابر انسان ترلاسه کولی شي د څه په اساس باندې؟ د محبت په اساس باندې چې په خپلو کې سره محبت وکوي. د محبت یې د الله په خاطر محبت د دې په خاطر باندې یو د بل سره کوي د تقوا په اساس باندې په خپلو کسانو کې چاپیریال کې ګوري چې څوک د الله په لاره باندې ډیر برابر دی نور هر شی باندې چلی پاره کشکه چې د کم وطن دی د کم ژبې دی د کم قوم قبیلې دی د کم مسلک کس دی صرف شو شی ورته مطرح وي هغه د الله رب العزت په لاره باندې برابري الله په لاره باندې برابر انسان سره د الله په خاطر باندې محبت وکوي. محبت دا معنا چې په زړه کې ښه ورباندې ولګي خوږي ورته زړه ته د خیر تمنا ورته ولري د شر دفع کولو تمنا ورته ولري چې شر ورته ونه رسي خیر ورته ورسي په خوی خوشاله کیږي په بدوی غمجن کیږي او بیا په همدغه اساس باندې دندې محبت په اساس باندې ملاویږي ورسره محبت ورسره کوي اظهار د محبت ورسره کوي اکرام یې کوي دا ټول هغه آثار او آثار د محبت دي. د نبی علیه السلام په یو بل حدیث کې راځي وایي وخت کې په یوه زمانه کې یو کس روان و کم کلی ته روان و الله رب العزت ملائکه ورته راولېږله په شکل د انسان کې پوښتنه یې ترې وکوله چې چېرته روان یې د کس وایي چې زه فلان ابن فلان ته ورځم چې زما ملګری دی د هغې ملاقات دپاره ورځم د کس مرسول د الله طرف نه راغلی ملاک پوښتنه ترې کوي چې آیا په تا باندې کوم احسان کړی د هغې بدله ورکوې هغه ورته وایي چې نه هیڅ احسان په ما نه لري خو زه د الله په خاطر باندې محبت ورسره کومه د دې محبت په اساس باندې ورځم څوک چې چا سره د الله په خاطر محبت کوي خامخای د محبت ورکشکاږي د ملاقات لپاره تمنا لري چې ملاقات ورسره وکوي نو وروسته د هغې نه ملک ورته وویلی چې زه د الله د طرف نه د ما فوق سبع سماوات نه راغلی ملک یم د آسمانونو نه راکوز شوی ملک یم الله رالیږلی یم الله ربالعزت په تا باندې سلام وایي درود در باندې وایي د دې په وجه باندې چې ته د الله په خاطر باندې د یو مسلمان ورور پوښتنې ته ورځې نو وروڼو په خپلو کې د محبت کولو دغه مقام دی. په بل حدیث شریف کې راځي سبعة یظلهم الله یوم لا ظل الا ظله په ورځ د قیامت باندې به اووه ډلې داسې وي اووه کسان به داسې وي چې د الله تر سوري د عرش سوري لاندې به ناست وي په داسې ورځ باندې چې هیڅ سوری به بل نه وي غیر د عرش د سوري نه اووه ډلې یعنی اووه قسمه خلک به راځي الله رب العزت په تر دې سوري لاندې ځای ورکوي په هغې کې دوه هغه کسان دي چې د الله په خاطر باندې یو د بل سره محبت کوي اجتمع علی وتفرق علی د همدغه محبت په اساس باندې یو بل سره ملاویږي د همدغه محبت په اساس باندې یو بل نه جدا کیږي یعنی کله چې ملاویږي هم د الله په خاطر باندې یو بل سره ملاویږي د دین په خاطر باندې په دې خاطر باندې چې مشوره وکړو چې دعوت څنګه وکړو په دې خاطر چې جهاد وکړو څنګه یې وکړو په دې خاطر چې څنګه پلان جوړ کړو په دې خاطر چې خپل تربیت څنګه وکړو په دې خاطر چې ته د ما تسکیه وکړو زه د تا تسکیه وکړم صرف د دې په خاطر باندې یو بل سره ملاقات کوي ملاویږي یو بل سره کله چې یو بل نه جدا کیږي هم زړه یې نه غواړي چې یو بل نه جدا شي خو د دین تقاضا دا وي د شریعت تقاضا دا وي د وخت تقاضا دا وي چې باید یو بل نه جدا شو ته باید دې سنګر ته لاړ شي زه باید دې سنګر ته لاړ شم ته باید دلته دعوت ته لاړ شي زه باید دلته دعوت ته لاړ شم نو د ناسته یې د الله په خاطر باندې وي د افتراق یې د الله په خاطر باندې دغسې کسان ته په ورځ د قیامت دغسې دوو کسانو ته محبت کوونکو ته به الله رب العزت په ورځ د قیامت تر خپل سوري لاندې ځای ورکوي وروڼو په دې حدیث باندې عمل که انسان په خپل کور کې ناست وي کیدای شي شاز او نادر د موقع په لاس باندې در شي په خپل وطن خپل ولسوالي خپل ولایت کې ناست خلک کیدای شي ډیر کم ته دا موقع په لاس باندې ورشي ځکه چاپیریال کې چې ګوري څوک دی خو یا به د ورور یا به د ماما یا به د کاکا زوی وي یا به د ماما زوی یا به د بل خپل قرابت ورسره لري د هغې سره مینه محبت
چې ته هر څومره ورسره یې خامخا یو بل دافع هم شاته موجود وي، یو بل سبب هم موجود وي، او هغه قرابت وي، هدې وینې قرابت وي، صله رحمي وي، د هغې په اساس باندې ته ورسره مینه محبت کوي، یا د ژبې په اساس باندې، یا د مسلک په اساس باندې، دواړه هم مسلک یې دواړه، یا ډاکټران یې، یا انجینران یې، یا دواړه مولوي صاحبان یې، یا دواړه په یوه مدرسه کې درس وایي. وروڼو، د جهاد میدان هغه میدان دی چې په هغې کې په دې حدیث باندې عمل که څوک کوي نو اساس او بنیاد به خامخا فی جلالی مسئله وي، د الله په د الله رضا به وي، ځکه دلته وطنونه لرې دي، ژبې سره لرې دي، مسلکونه سره لرې دي، قرابتونه سره لرې دي، تا چې دوه سره یو ځای کېږي د الله په خاطر باندې یو بل سره محبت کوي نو الله ربالعزت ورته دا دوه عظیم نعمتونه ورکوي، یو په ورځ د قیامت باندې سوری، بل په ورځ د قیامت باندې په جنتونو کې منابر د نور، داسې منابر چې شهدا او انبیای هم د هغې غفته کوي. وروڼه، الله ربالعزت موږ تاسو ته دا موقع په لاس باندې راکړې ده. د مینې او محبت کولو دپاره کم غر سوری کول ضرور نه دي، د مینې محبت کولو دپاره د الله په خاطر باندې کم ټریننګ، کم تدریب، کم تدریس، کم مراحل طی کول دا ضرور نه دي، لازم نه دي. مینه د زړه یو څړیکه ده، د زړه یو احساس دی چې انسان کې را پیدا کیږي. د انسان مکه ته چې دومره نعمتونه په ورځ د قیامت باندې دومره انعامات موجود وي، انسان د دې نه استفاده وکوي. د جهاد په لاره کې ورونو کله کله راټولېدل د ورځو په اندازه باندې وي، کله کله د ساعتونو په اندازه باندې وي، کېدای شي عملیاتو ته لاړ شي، د یو بل ګروپ د ملګرو سره لاړ شي، کېدای شي مغه دوه درې ساعته دپاره یې وویني، بیا په خپل عمر کې سره ونه ویني. په یو مرکز کې، تدریبي مرکز کې را جمع کېږي، یو میاشت و نیمه میاشت په یو وخت کې تېرېږي، ځای کې تېرېږي، هغې نه وروسته چې کله جدا شي کېدای شي په خپل عمر باندې بیا ونه ویني. نو په دغه ځایونو کې استفاده کول د دې نه چې د هر جلیس سره کینې، د هم مجلس ملګري سره کینې، د هم اتاقي ملګري سره کینې، د الله په خاطر باندې مینه ورسره وکوه، محبت ورسره وکوه، د دې محبت اظهار ورسره وکوه. نبی علیه السلام فرمایي څوک چې د چا سره محبت کوي هغه د صرف په زړه کې نه ساتي، بلکې اظهار د پخلو ورسره کوي، ورته وایي دی چې انی احبک فی الله، کېدای شي دا دعا یا د حدیث تاسو علیکم بسنت کتابچه کې هم موجود وي چې چا سره د مینې او محبت وي اظهار ورته کوه چې انی احبک فی الله، د الله په خاطر باندې محبت درسره کوم. جواب یې دا دی چې احبک الله الذی احببتنی فیه، الله د تا سره هغه ذات د تا سره محبت وکوي د چا په خاطر چې ته ما سره محبت کوې. وروڼو، دا هغه موقع ده چې د دې نه باید استفاده وکوئ، او په دې کمو لحظاتو کې د ورځ د قیامت سوری، د عرش سوری ځان ته وګټئ، منابر د نور ځان ته وګټئ صرف په یو څو کلمو باندې، او وروسته د هغې نه دا کلمې په خوله باندې د دروغو نه، بلکې عملي مظاهره یې باید په ژوند کې وکوئ. څوک چې د چا سره محبت کوي هغې ته د خیر اراده لري، هغه ته د آرامتیا اراده لري، د هغې احترام کوي، هغه ته دعا کوي، د هغه کومک کوي، د هر څه په عمل کې ورسره ثابت کړي. الله رب العزت موږ تاسو عمل کول ته